Jonas äter frukost klockan 7. Jonas خوری سهار چای 2 بجه. 2 بجه. Han äter ägg, smörgås och gröt. هغه خوری آگی وچه ډوډۍ لږ پنیر او نور شیان سره او وریځې چې شیدو سره پخیږي په دری کې ورته شیر برنج وایي شیر برنج سره. Han dricker mjölk. هغه چکی شده. Han ficker klockan 10. هغه لس بجې یو چای چکی. په چای کې han dricker kaffe. هغه چکی کافی och äter nötter او خوری مغزیانه لکه چارمغز بادام و داشیان. Han äter lunch klockan 12. هغه خوری د غرمې ډوډۍ 12 بجې. Han äter fisk, potatis och sallad. هغه خوری ماهی، کچالو او کاو. Jonas äter mellanmål klockan 15. Jonas خوری یو وخت د ډوډۍ د غرمې او د ماښام ترمنځ یو وخت ده وایي هغې ته دوی mellanmål وایي. موږ او تاسو په پښتو کې mellanmål نه لرو. وایي Jonas äter mellanmål klockan 15. وایي هغه پس له غرمې ډوډۍ خوري 3 بجې. Han äter en apelsin. هغه خوري یو مالته یا کینو. Han dricker te. هغه چکی چای. Han äter middag klockan 18. هغه خوري د ماښام ډوډۍ یا د شپې ډوډۍ ماښام ډوډۍ 6 بجې. Han äter pasta med svamp. هغه خوري مکرونی له سمارق سره. Han dricker öl. هغه چکی بیر وایو. موږ او تاسو چې بیر وایو بیر چکی.